خار کې به چې دې خلکو وژل څوک دغه خار کې به چې دې خلکو وژل څوک دغه خلکو به دې خلکو له څارل څوک او ما د تا نه بغیر بل څوک میلمه نه کړو زما زړه ته به که هر څومره راتلل څوک او ستا عزت به د خپل خپو لاندې راکاږي ستا عزت به د خپل خپو لاندې راکاږي نه پوهیږي په عزت باندې چې خپل څوک او ستا د غونډې ځنې خال ته حیرانېږم ستا د غونډې ځنې خال ته حیرانېږم لکه پروت چې وي مڼې ته د کابل څوک ستا د غونډې ځنې خال ته حیرانېږم لکه پروت چې وي مڼې ته د کابل څوک او من که هر څومره د مینې داویدار وو من که هر څومره د مینې داویدار وو من د مینې پلویانو سره تلل څوک من که هر څومره د مینې داویدار وو من د مینې پلویانو سره تلل څوک او ویم چې لاړ شمه د خپو تلي ښکل کړم ویم چې لاړ شمه د خپو تلي ښکل کړم د پښتو غزل چې ووایي په محفل څوک ویم چې لاړ شمه د خپو تلي ښکل کړم د پښتو غزل چې ووایي په محفل څوک او چې شړنګا د پنځیبونو یې تر غوږ شي چې شړنګا د پنځیبونو یې تر غوږ شي ښه د مشي کوي ستړی سل په سل څوک او تا زه پیژنم شاکره چې ته څه تا زه پیژنم شاکره چې ته څه زر خو پیژنې زرګر نه ګورې بل څوک ډېره مننه